بخون او بخوند کی وختن تعالی پهنما ګران زکهونکو سلام خاراغ لاس خدای دې کی تاسو ټول روغ او جوړ او څه او د صحت یمو پر تنل زکهونکو تاسو خاصي خیر راغلی خو شکر چې تاسو هم روغ او جوړ ستو زکهونکو اوس چې تاسو خاصي او په پوره انرژي سره خپل صفتر اغلی راځي چې خپل لوس پیل کړو تاسو په نظر زمنګ نن نه نهل واسه شې نه من کوم مسمن لول نن مونږ د نهم ټولګي د بیولوژي مضمون ولو او هم پا پا دا رنګه کو زمنګ نن نه نایل واسط په کومه پاڼه کې ده په اتمه پاڼه کې حصه کول کو زمنګ دل واس تنوان څه شه ده زمنګ د نن نه نایل واس انوان ده هضم پمه ده کې او هم دا رنګه د معدې د تیزاب رول چخ پر پ نن نه نایل واس کې بدغه دواړه موضوعات لولو نو ماکه د دې ته لار شو خپل نو ویل واست پېل کړو یو لنډه کتن خپل په زوړ درس یا هم په 13 حمله چو چې موږ خپل په 13 واست کې کوم موضوعات ولست موږ خپل په 13 واست کې د هاضمي سیستم بازي غړې مول واست چې دا کوم کومو دا خوله جواب هلقمو ميري و مي او یو څه معلومات مو ده مې دې په حق له هم تر لاسه کړل دا جړوختونه مول <مازال> ووصله د نن مورته او پېژندلې چې دوی خپل دند سه ډول سړتراسي دا زمونږ د ته لوس موضوعات نو اوس راځي چې خپل نه ویل وسپلګو زمونږ ته ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغه څخه برخمن شئ لاک څنګه میچ موږ که همو فایل چې زمنګ د ننیل وست ان وان دی حزم په ميدکه د حزم سیسستم د لومړنۍ غړو دندخو سرته رسیدله یعنی تاسو خوړه وخوړل خو پخله کې د غاخو په وسه ده مېده شو د لاړو د غدو په وسه ده خشته شو د جب په وسه ده ختپورته شو بیا حلقوم ته لاړله حلقوم نه بیا په سی لاړل چیرته مېری ته لاړله مې دې نه هم اوس د کوم برخنوبته اوس مې دې ده برخنوبته راځو مې دې ته چې اوس د مې دې نوبته مې ده خپل دندسه ډول سرته رسیدل د خورو د فشار له عمله د میډي خوله چيکيغي خلاصيګ کله چې د میډي خوله خلاص شوه او خوړ په کې داخل شو بیرته د میډي خوله بنديګ تر څو همداغه خوړو ونشي کولای دوپاره له میډي څخه خارج شي همدا رنګه د میډي دیوال یو رول غدلري چې همداغه غد چي ترشو کوي د مالګي تیزاب یا هم هایډروکلوریک اسید ترشو کوي تاسو به حتمدا د میډي د تیزابونو موریدلئ عفرین هایड्रोکلوریک اسید همدغه د میدی تیزبتی چې می دی په داخل کې د ریډوله عضلات موجود دي د همدغه عضلات انقباض او انبساط د میدی په داخل کې موجي حرکت مېستروري همدغه حرکت د دې سبب کیږي ترسو همدغه هایड्रोکلوریک اسید یا HCl چې د میدی د غدو په اسره شوکیږي دا د خوړو سره هر شي یعنی لاندې او باندي شي کله چې دا عملیا سړتا ورسوي رس ورسیدل یعنې همدغه تیزاب د خوړو سره حل شو سربیره پر دې موضوع باندې می ده هم کولای شي چې د 3 لیتره ناتر سلور لیتره پورې هضمي مواد خپل په داخل کې یعنې هضم کړي یعنی سمره مواد 3 لتر نه 3 لتر پورې کوم خاړه چې من خوڑلې دي مې د کول شي دا خپل په داخل کې زای ور کړی او هضمتيه برابر کړی بل موزه شې د ځکونکو هغه دا, دا چې د مېدی دیوال د پپسنجن غیر فعال انزیم تر شو کې سمدا د اودول انزیم د مېدی دیوال په واسه تر شو کې د غیر فعال انزیم ده دا. دا بس ټول فعال شي تر سو خپل د سر ترسی لکه سنګه میټچر مکی د میډیټیزاب په حق لولې یا ن هایډروکلوریک اسید په موجودیت کې دا په فعال انزیم بکو مم ځن باندې د پیپسین په فعال انزیم باندې دا بدلي کی او همدغه انزیم د پروتینونو په تځيه او د پروتینونو په هضم کې مرسته کوي چې هدا غیر فعال انزیم د میډیټیزاب په موجودیت کې په فعال انزیم باندې بدلي کی او همدغه فعال شوی انزیم پروتینونه تځيه کوي او یا هم هضموي پښې څه کاوهونکو؟ عافارین ډیر ښه. د میزه په دان کې خصوص کوم اسون ځنه لري. استاد زه یو پختنه لرم. مروه جانه پختنه لري. مروه ساب پختنه څه شنه؟ استاد خوړه سوساته په میزه کې پاتکیږي. مروه وي واست خوړه سوساته په میزه کې پاتکیږي. د خوړو پاتکی دل په پا میزه کې د خوړو د همغه مثلا, مواد پورې اړه لري مثلا بعضي مواد چې کله مونږه خوروځ مونږ په ميده کې دریو نه تر 4 ساعت پورې پاتکیږي خو بعضې ثقيله او سخت مواد هم دي چې د حقي تهزي او د هضمول لپاره زیات وخت اړتیا لري چې شاید حتی تر 2 ساعت پورې هم وخت ونيسي یعنی د ميده په داخل کې د دا موادو پاتکی دل د موادو همغه د موادو همغه جوړښت پورې اړه لري چې دغه مواد سړ ډول مواد یا یا سختي یا کنر نو د موادو ته جوړښت پورې اړه لري مروخ خپل جواب دی واغستله هو استاذ نو وسره ازو خپل د لوست بلې ورختا زمنګ د لوست بلې برخه دا د چی د میډید تېزاب رول څه شه ده دا خو مو ول وست چې میډه څه شه ده سره ول پکې خوړه هضميږي دا دند خو ختمه شو خو مخکنين وان کې مدام د میډید تېزاب نوم و وارسل اوس راځي چې د میډي تیزاب په پیژنو چې میډي تیزاب څه شي لکه ا څنګه موږ چې مخ کې هم تاسو ته وری وکړل د میډي په داخل کې غدوات موجود دي چې هم دغه غدي هائیډروکلوریک اسيګي اوډول انزیم دی ایا هم اچ ال او ته هم ویل کیږي چې هم دغه انزیم د میډي د تیزاب په وړاندې کیږي کچیر تاسو خپل پرزيني ځان کې اوریدلې وي وي چې د فلان کی شخص د میډي تیزاب پورته تلي چې همدغه ته 40 کیګ همدغه میډیټی جذب چې موږ په پلپن نه نیلوست کېلو همدغه هایډروکلوریک اسید ته د میډی تیزاب ویل کیږي چې همدارنګه دغه میډی تیزاب د میډی په داخل کې مشخص تندلوي د میډی د تیزاب لومړی دند داده چکوم باکټرییا وي یا هم کوم مزور مواد چې د خوړو په واسطه زمونږ بدن ته داخل شي وي یعنی زمونږ میډی ته داخل شي وي د لامینز ویسي یعنی باکټرییا ګانې چې د خوړو په واسطه یا هم د خوړو له طریقې زموږ میډیته دا داخل شيوي دي دا لامینزويسی حمدارنګه بلدان د دغه غیر فعال پپسنجان انزیم په فعال پپسین انزیم باندې بدلوي چې موږ مخکې هم ورته یاد اوړی کړل چې همدغه غیر فعال انزیم د میزه تیزاب په موجودیت کې په فعال انزیم باندې بدليږي چې بیا د پروتيني ټوکی هضموي یا یا هم پروتيني ټوکی د هضم لپاره برابروي دا, دا, دا دوهغه مهمه دند دي چې د میډي د تیزاب په واسطه سر ترسيکي حمدارنګه مخکې موږ د میډي د حرکت په حق له ویل چې مېده موجي حرکت لري د مېده همدغه موجي حرکت د پليوري په نامه یو دریسه یا دري چې موجود دا چې د همدغه دریسه د خلاصې دوه سبب کیږي چې همدغه دریسه د مېده د اخري برخې او د وړو کلمو په سر کې واقعده د میډي ته ځا او یا هم همدغه مو د میډي موجي حرکت دی سبب کيږي ترسو همدغه دريسه خلاص شي او دغه خواړه وړو کول متلر شي یعنی په دې قسمت کي د میډي دنده نوره ختمي او نوبات وړو کول مو دي کله چې همدغه خواړه زی وړو کول مو ته بیرته هغه سخت او نا هضم شي موات پات کېګې میده کې داخل کې 300 میده بیرته سر نخپل همغه فعالیتونه او عملی قربانی سر ته ورسوي 300 د مواد هم چي کې هضم ته برابر کړی چې هم دغه دا درس مو چي یاد کړل د میده د اخر قسمت او د وړو کل موټر ميز واقع ده چې دا فقط هضم ته برابر مواد او نرم مواد ته اجازه ورکوي 300 وړو کل موتل شي ځکهونکو د میده تیزاب حکومت پښتنه نه لري استاد یې زی پښتنه نه لري مرسل پښتنه لري مرسل څه پښتنه شې استاده د میډي د تیزابونو رول څه شایدي مرسلوي چې صد د میډي د تیزابو رول څه شې مرسل جان مخکې مه هم تشریح کړ تا توجه نه وکړ بیقدر تمامه مېدی ته ځکه مشخصه دندز مونګ دو مېدی په داخل کې سرتار سره وي چې یو اومده دنده همدغه د خړو په هضم کېده او همدارنګه غیر فعال انزیم هم د فعال انزیم باندې تبديلوي او بل دنده ده, ده, ده چې کوم باکټريا وي چې د خړو په واستې مونګ د مېدی داخله ته لارې پیدا کړي دغه باکټريا وي هم د همدغه مېدی ته ځواب واستې چې کیږي لمایز عزیزاب تخپل واغستل هو استادې دی. افرين ډير ښه نو زکون کو کومه پورتنه بل نه لری نه بل کوم سوال نشته نه اخرین ډېخ یانین نه نه لوس مو په کامله توګه ذکرید نو زمنګ د نن نه نه لوس موضوعات هم دومرو اوس راځو دا وایو چې په مجموع کې کوم مهم ټکی چې موږ په خپل پن نه نه لوس کې ذکر کړل په مجموع کې هغه مهم ټکی چې موږ په خپل پن نه نه لوس کې ذکر هغه دا و چې خواړه سټاول په میزه کې حجمیږي کوم مراحل خوړه د میدې په داخل کې تایکوي ترسو د هضم ته برابر شي د لومړی مسله او همدارنګه دویمه مسله چې مونږ ول وستله هغه د میدې د تیزاب ورول دا چې میډي په داخل کې چې همدغه د میډي تیزاب موجود وي او يا هم هائیډروکلوریک اسید تر ته هم ویل کېږي دا د میډي په داخل کې موجود دي د دې دندسه شېده دا کومې دندسه تر سره کوي نو دا ټول هم اوس واڅ چې مخ خپل پنن نني لوست کې ولوسل او از دا مکړل نو از دا كون کو چې ننه لوسم از کړل ده اوس راځي چې کورنۍ دندې ترشه زمون کورنۍ دندسه شېده په مجموع کې یو سوال ته يا هم یو پوښتنه تاسې پنن نني لوست کې در کام د دا قرآنی دند په هیڅ دغه دا قرآنی دندمو خپل په کتابچو کې ورسوي او بل اورځ چټلګیږي راتلی د ځان سره راوړي همغه سمې چې نن نستا س کورآنی دنده چیک کړه بل اورځ هم چیک کوم هضم په میدا کې سډاول سر ترسیږي هضم په میدا کې سډاول سر ترسیږي د دغه پوښتنه په جواب اول سره استاسو نن نه لوس ټول شيږي موروريږي او تاسو ته تکراریږي نو ځکهونکو قرآنی دندمو په سماتوګه سر ته ورسوي زمنګ نن نه نه لوس الحمدلته پایتری سيغي تربيا تر چې زرازم او د بيالوژي نه ويل واسه تاسو درکام تاسو په پا پاک سيختن طالبان دي لپاره د بل درس د پیلوړاندي لنډه د ماخلو